نازولو خالد خان یوټیوب چینل ته ستړی مشه پښتانه سوق دی دا خبره اوس سپینه ده دا خبره اوس سپاده او د پښتنو اصل نسل ته مونږ رسیدلی یو او هغه د خالد خان یوټیوب چینل په لاره باندې چې کومې خبرونه مونږ سازې کړې وې او تر تاسو در رسولې وې په هغې کې تاسو د ساینس او د دلیل او د مطالعې او د علومو په اړه کې دا خبره وکتله چې کوم دوه تصورات د پښتنو په اړه باندې قائم شوي وو چې دا ګوندې د قیس عبدالرشید اولاد دی او بیا په دغې غالط تاریخ باندې زمونږ ټولې شجرې چې دي د ټولو قومونو هغه جوړې دي نو په ډېر دلیل سره او په علمي بحث سره منگتا استاد اگر خبرہ ثابت کا چ پختانہ د قیس عبدالرشید اولاد نہ دے د قیس عبدالرشید د اولاد د غلط تاریخ شروع شو د مغلو د دور نہ کله چ خان جہان لودی د مغلو منصبدار تا پا دربار کی دا اگر پورے با ملنڈ کی دے چ گندے پختانہ د جناتو اولاد دے او اگر خپل منشی خواجہ حربی ته وی چې ماته د پښتنو یو داسې تاریخ ساس کا یو داسې شجرې راته رخ کا چې پښتانه په هر حواله باندې اعلی ارپا او اوچت نسل ښکار شو زما د مغلو په دربار کې د مغلو سره مخکې د مغلو مخې ته په دربار کې زما ستری اوچت شي خواجہ حربی د دغه ځای نه یو دروغجن تاریخ جوړ کو او پښتانه د قیس عبدالرشید اولاد اوخل او هغې سره سره یې پښتانه د بنی اسرائیلو رکه قبیله یا د هغې اولاد اوخو او بیا قیس عبدالرشید یې مکې ته سره د 13 کسانو د وفد ولیږه او هغه د وزیر پاک په خدمت کې پیش شو او هغه اسلام قبول کو او د مکې په پته کې هغه کارهای نمایا سرانجام کړې او د هغې په وجه حضور پاک هغه له د بطان خطاب ورکړ کوم چې د کشتۍ په خیټه کې لاندې لګېدلې هغه کلک لرګي وي چې په اوبو باندې پروت وي اوبې هم نشي رستولې نو دغې ته بطان وي او د دغې بطان خطاب یې چې ورکړ نو د وخت سره د بطان نه افغان شو خالد بن ولید د قیس عبدالرشید دوستو خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ یو ډیر لوی جرنیل و د اسلام او هغه حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته قیس عبدالرشید بوتلی و او معرفي کړی و ویل کیږي په دغه تاریخ کې چې خالد بن ولید رضی الله تعالی عنہ بیا خپل لور په نکاح کې قیس عبدالرشید ته ورکړې وه او بیا د قیس عبدالرشید مزار په کوه سلیمان دربند ډیره اسماعیل خان کې هم چې دی نو پیدا کړی شوی دی خواجه حربی دا سهارا د دې نه مخکې چې کوم درې کتابونه لیکلي شوي وو مختلفو تاریخ نویسو او خصوصا چې دي ایرانیانو لیکلي وو نو هغې کې هغې دغه قیصه چې ده یا دغه بګتۍ رانقل کړې وه او خواجه حروي چې دی نو د هغه ځای نه دغه قیصه روچته کړې وه بیا عام پښتنو کې دا بایزید اخوند درویزه صاحب د کتاب د لیک نه او د هغه د خطاباتو په وجه خوره شوه چې کله هغه سیاسي طوره پښتانه د پیر روښانه د تحریک په ضد باندې ودرول نو هغې ته دا خبره ثابتولو چې تاسو ډیر اعلی او سوچا پښتانه او د خپل یو پښتون مشر په ضد یې چې ودرول نو دغه زهر چې دي اخوند درویزه بیا خواره کړي دي او د هغې نه پسته څومره پښتانه قمپرستان یا پوهان یا لیکوالان یا څېړنکار چې راغلي دي هغې اړو سوچ نه دی کړی او همدغه دروغ او ابس کیسې هغې نقل کړي دي او څو خبرې په کې د خېټې نه مخکې رستو کړي دي او برېتې پرې تو کړي دي او ځانونه چې دي نو په تاریخ کې کوشش کړی دی چې یاد شو تر اوسه پورې د هغې یو عزت هم کېده خو هغې دانستا طور دا خیانت کړی دی هغې د څېړنې او د تحقیق په نوم باندې زیار نه دی کړی هغې ته ښه پته وه چې هغې یو غلط کار کوي هغې یو دروغ وي هغې دا کړی دي آفرین شه په سعدالله جان برق یو داسې پښتون پوهان او مشر چې هغې بیا زیار کړی دی پرویشاین صاحب هم په دې لړ کې کار کړی دی او ځینې نورو مشرانو هم کړی دی خو سعدالله جان برق چې دی هغه وړومبنی پښتون محقق او لیکوال ادیب شاعر او مشر دی چې هغه رښتونې خبرې کړې دي او د دې سره سره غنی خان هم په خپل کتاب دی پتانس کې څه خبرې کړې دي خو د غنی خان هغه خبرې تصوراتي تخیلاتي ضرور وي لږې بدلې وې خو هغه
په شیډن او په تحقیق نوی هغه د یو شاعرانه مزاج د لاندې ویلې شوې وینا وه. په تېرو خپرونو کې موږ د قیس عبدالرشید په حواله باندې هم خبره کړې وه او موږ د بني اسرائیل په دغه تصور باندې هم خبره کړې وه او موږ وی چې دغه شانتې موږ ته تاریخي او ساینسي شواهد چې دي او په مختلفو آسماني صحیفو کې او په دینی مختلف مذهبي کتابونو کې او په آزاد تاریخ کې موږ ته داسې واقعات او حالات چې دي او د بشریت د علم مطابق داسې څېړنې نه دي شوې چې پښتانه ګوند بني اسرائیل پوری اتڑی و منگائی و خلقی و یاد آگی در تربچی و یاد آگی اگا روکا قبیلی و کمچه یهود جوز یا اسرائیل چی دی بن اسرائیل پخبل بانده و یا غلطم دیر جات خلق دایو خیال داری تا دغی خیال پشا چی کم خبروان آغاز منگا باس وینا در تونا در جب باس ٹکی او د ژوند انداز چې دی نو هغه یهودو سره بن اسرائیلو سره چې دی نو سمون خوري هغه یو شانتې دی او د هغې وجه هم بیان شوي دي په تېرو خپرونو کې چې هغه ولې یو شانتې دی او زموږ دغه یووالی یوازې بن اسرائیلو سره نه دی ډېر یوروپي قومونو سره دي روس سره دی او په نړۍ کې نور ډېر داسې قومونه دي چې هغې سره موږ ډېر څیزونه مشترک لرو او د هغې وجوهات چې دي نو هغه هم په تفصیل سره بیان شوي دي. آخری خپرونه کې موږ د ساینس او د ډي این اې علم په حواله باندې د جینومز او د جینیټکس او د جینیټکس انجینیرینګ په حواله باندې یو پروفیسر پوهان ډاکټر محمد الیاس صاحب سره خبرې وکړې او موږ په دغه خپل خیال باندې یو مضبوطه ټاپه ولګوله او موږ دا ثابته کا تحقیق سره ثبوتونو سره او ساینسي دلیلونو سره چې پښتانه د منځمه ایشیا د سنټرل ایشیا د وسطي ایشیا د منځمه آسیا د دې غرونو یو خپل ځانګړی نسل دی یو خپل بچی دی یو خپل اولاد دی او په بشپړه توګه باندې آرایي دی یعنی پښتانه آریا دی او یو په آریا قوم کې په آریا نسل کې یو خپل ځانګړی چې دی نو وینه ده یو هډ دی یو بچی دی یو زوزاد دی. په مختلفو پوهنتونونو کې په د ریسرچ سنټرو کې مختلف پروفیسرانو او استادانو چې کوم تحقیق کړی دی او هغې د جینز او د جینومز او د ډي این اې مطالعه کړې ده غټ غټ پروجیکټونه شوي دي او په هغې کې د پښتنو د یهودو او د نورو ګردو قومونو مختلفو قومونو په پاکستان کې خصوصا د هغې جینوم د هغې د ډي این اې سیکوینس چې برابر شوي دي هغه سیمپل چې مطالعه شوي دي هغه نه هر څه واضح شوي دي. یو خبره د دې نه مخکې دا هم کېده چې ګوندې پښتانه چې دي ویل کېږي چې د هغې 5000 کاله تاریخ دی. ما هم په دې خبرونه کې دعوه کړې وه چې 5000 کاله زوړ تاریخ به زه د قرآن نه ثابتومه خو انتروپالوجي یا د علم البشریات په مدد باندې چې کوم 6500 کاله زاړه اډوکي اغیستلې شوي دي او د دغې 6500 کاله زړو قبرونو نه ځینې باقیات او مواد او خصوصا اډوکي اغیستلې شوي دي او د هغې مطالعه شوې ده. نو هغې بیخي ټاپه ولګوله چې پښتانه چې دي نو هغه آریا دي او د دې سنټرل ایشیا خپل اولاد دی او دغه شانتې د ډي این اې او د ساینس علم چې دی نو زمونږ تاریخ په 6500 کاله باندې په داسې قوي ډګر باندې ودرو چې د هغې څوک تردید کولی نشي. نازولو د دې دور تقاضا ده چې پښتنو سره په دلیل او د منطق په ژبه خبر وشي او پښتنو سره د ساینس د سوچا ساینس په ژبه خبر وشي. دنیا کې هر څوک دروغ ویلی شي خو یو ډي این اې چې دا هغه دروغ نه وي. موږ په دې خپلو خپرونو کې راغونډه کړه چې د انسان نسل په بشپړه توګه د افریقې نه زیږېدلی دی شروع شوی دی او بیا په ډله ییز شکل کې په ګروهي شکل کې دغه قومونه دغه قبیلې دغه انسانان راپاڅېدلي دي او هغې دلته یو پړاو کړی دی په هندوکش باندې او په هندوکش د هغې پړاو چې دی هغه په لکونو کلونو باندې شوی دی او دغلته بیا د دې نسل سیوا شوی دی د دې آبادي سیوا شوی ده د دې د ذهني ارتقا شوی ده او بیا داسې قدرتي آفات راغلي دي یا دغه شانتې په دې خلکو کې په هغه وخت کې ځینې جنګونه شوي دي یا د دنیا نه چې څنګه اوبه کمېدې او اوچ راښکاره کېدې په مختلفو وجوهات باندې بیا دغلته نه ګروهي یا ډله ییز چې دی یا پلویس چې دی نو هغه یا د ټبرو په شکل کې د په زخت تعداد کې د هندوکش نه
بیا قومونه قبیلی کوز شوی دی او په دنیا کې خوري شوی دی نو پښتانه آریا قوم په اکثریت او په بشپړه توګه باندې دی خو تقریبا تاسو دا ویلی شئ چې د پښتنو په قام کې 40% ډی این ا داسې را روان دی چې په هغې کې موږ سره د نورو قومونو اثرات چې دي یا د هغې اختلاط چې دي یا د هغې هغه ټریسس چې دي یا د هغې هغه خیرې چې دی نه زموږ په ډی این ا کې موجود دی په دغه قومونو کې خصوصا چې دي نو نور ارایي قومونه هم شته خو د مشرقي یورپ چې دي قومونه دي روس قومونه دي او د روس خبره چې کله کېږي نو بیا د دغې ټولې منطقې کېږي چې هغه مخکې د سوویت یونین یا د یو شوروي په جغرافیه کې نو د دغه اثرات چې دي اوس دغه اثرات چې دي نو په هندوکش کې د یو ځای استوګنې د وجې نه راغلي دي دغه اثرات بیا د وخت سره سره په ورکړو راکړو کې راغلي دي دغه بیا په هجرتونو کې راغلي دي دغه بیا په جنګونو کې راغلي دي او دغه بیا په قبایلي او ډلي شکلونو کې هجرت چې دی نو دغه اختلاط چې دی نو شوی دی زمونږ وینه چې ده نو هغه سل په سله خالصه ده هغه د سنټرل ایشیا خپله وینه ده او هغه بېشکه بې شوبې چې ده نو د آریا وینه ده او موږ سره چې کومه اثرات د نورو قومونو په یو اقلیت پښتنو کې را روان دي نو د هغې وجوهات چې دي د هغه هندوکش نه والا تر دې دمه چې دي نو هغه د دې انسانانو اختلاف دی ملاب دی ورکړې راکړې دي او په شریکه د نورو قومونو سره نسلونه دي چې هغه چېرته د پښتنو نه جینۍ ورکړې شوې ده په دغه خاندانونو کې په غیر پښتنو په نورو قومونو کې او په دغه هلته نه جینکۍ راغلي دي خو زیاتره شوې داسې ده چې پښتنو نارینه چې دی نو په دغه قومونو کې ودونه کړي دي څنګه چې په نن دور کې هم ډېر پښتانه چې دي هغه په خارجي هیوادونو کې دي نو په کوم هیوادونو کې چې دي نو هلته د هغه ځای میرمنو سره چې دی نو هغې ودونه کړي دي داسې زموږ د پښتنو په سیمه باندې هم ډېر دغه شانې کامیاب ودونه شته د نوسان وسو خاوندان خلک شته نارینه دي زنانه دي چې هغه ایکې زنانه چې دي هغه خارجي دي خو هغه دلته راغلي دي هغې مسلمانانې شوي دي هغې پښتنې شوي دي او د هغې دلته نوسان وسي دي او اولاد دی نو دغه خبره زموږ په دې ډی این ای کې چې ده نو هغه هم د دغې وجوهاتو په بنا باندې را روانه ده اوس یوه خبره چې ده هغه پاتې ده او هغه دا ده چې کومه زه بار بار وایم شکر الحمدلله تر د دغې پورې د ساینس په ژبه باندې ثابته شوه د یو هیڅ کیسې په ذریعه د یو هیڅ داستان په ذریعه د یو هیڅ مذهبي کتاب او د صحیفې په ذریعه نه بلکې د خالص مخلص جدید د جینټکس د ډی این ا د ساینس په وجه باندې چې په هغې کې د دروغو د سره احتمال ګنجایش شتنه او ناممکنه خبره ده هغې پرو دا ثابته شوه چې تاسو آریایه د سنټرل ایشیا خپل اولاد او خپل بچی او شپږ نیم زره کاله تاریخ چې دی په دې منطقه لري خو اوس سوال دا پیدا کیږي چې د کاړي بوټې نه پیدا یې او کنه چېرته پلار نیکمو د چانه پیدا یې نو یقیناً یو پلار نیکو زما تمنا داره چې زه بیخي هغه ښځې او سړي ته ورسم چې د چرته نه پښتون شروع شوی دی او دا قدرمندو ډېره ګرانه خبره نه ده د دې دپاره سره په د پیسو ضرورت دی او دغه پیسې چې دي نو دا هیوادونه دولتونه حکومتونه مقررولی شي که چرته زمونږ په دې کوزه پښتونخوا کې د پښتنو د کمپرستو پښتنو او د روشن فکره پښتنو د مترکی پښتنو او د داسې پښتنو چې هغه مخلص پښتانه وي که چرته کله هم د هغې یو حکومت راغی او هغې دا احساس وکړه او متعلقه ساینسي ادارو ته هغې پانډس چې دي هغه پیسې ټکې ورکړې نو د سترګو په رب کې به دغه تحقیقونه مکمل شي او پلار نیکه به د پښتنو معلوم شي که چرته په جنوبي پښتونخوا کوټه بلوچستان کې چرته هم د دغه شانتې سوچا پښتنو قدرت راغی او دولت جوړ شو حکومت جوړ شو طاقت راغی او هغې دغه احساس درلوده او دغه پیسې ټکې مقرر شوې نو هم به دا خبره ښکاره شي او بیا زموږ سترګې راځي په ګرده نړۍ کې د پښتنو دغه یو هیواد دی
همدغه یو کور دی همدغه د مشرای کور دی د پلار نیکه دیرې دی د پلار نیکه دورشلی دی او هغه زموږ ګران خوږ هیواد چې د پلار نیکه وطن افغانستان دی زموږ نغرې دی په افغانستان کې په دې اوسني وختونو کې که هغه د ولسمشر ښاغلي حامد کرزی صاحب وخت و او که هغه اوس د ښاغلي ډاکټر اشرف غني صاحب محترم ولسمشر دور دی د کرزی صاحب هغه دور خو تیر شو خو د ولسمشر ډاکټر اشرف غني محترم قدرمن عزتمن روحان فکره او ډېر اعلی تعلیم یافته انسان او علم دوست او کتاب دوست هغې دغلته دا وخت کې په وطن کې د ولسمشر دی په چوکیه ناست دي او د افغانستان دولت او ښاغلي ولسمشر چې دی نه هغې دا توان لري چې دا پیسې ټکي چې دي دا څېړنکارو ته ورکړي دغه څېړنې په امریکا کې دغه څېړنې په ولایت کې دغه څېړنې په کوریا کې په جاپان کې په چین کې یعنی ان د دنیا په هر ملک کې تر د هندوستانه پورې ساینسدانان چې دي د بایولوژي او د بایوټیکنالوژي د دې جینز د مطالعو ماهرین چې دي هغه موجود دي او دا ټولې خبرې اسانې دي ګرانې نه دي هارورډ یونیورسټي شته دا ټولې یونیورسټۍ شته او که د پاکستان هیواد او دولت سره د هغې د افغانستان اړیکې ښه نه وي یا ورسره د پاکستان دولت چې دی کومک نه کوي یا هغې دلته د دې ځای څېړنکارو ته پیسې ورکول نه غواړي یا په دې کې څه سیاسي یا څه نور مشکلات دي نو د افغانستان دولت په اسانه توګه باندې دغه پنډ چې دی نو هغه په خارجي هیواد کې کم یو پوهنتون ته مرکولی شي او دا مطالعه چې ده د څو میاشتو د څو ورځو یا د څو کالو خبره د ډېر په لنډه باندې ډېر په اسانه باندې موږ بیخي خپل پلار نیکه ته رسیدی شو او ودرېدی شو نو دا په دغه طریقه باندې د دا خبرې چې دي نو دا امکان لري دلته موږ سره داسې ښاغلي درانه پښتانه ساینسدانان او مشران شته چې دا وخت کې هغې په مختلفو تحقیقي ادارو کې او په پوهنتونونو کې لګیا دي هغې په ډېرو ښو چوکو باندې ناست دي خو زه پورې یقین یم او زما ځینې مشرانو دوستانو ملګرو سره ښاغلو سره خبرې هم شوي دي هغې د قوم د وسیع تر مفاد په خاطر دغې خبرې ته هم تیار دي چې هغې دغه پخې چوکۍ پرېږدي دغه منصبونه چې دي هغې ته لته ورکړي او د قوم په خاطر باندې لاړ شي که هغه افغانستان دولت په سرخار کابل کې کېنول غواړي او که هغې د دنیا په کوم هیواد کې هغې ته دغه پښتنو ته دا ذمواري حواله کوي دا وظیفه ورته په غاړه کوي نو هغه پښتانه دغې ته تیار دي په روس کې په شوروي کې د دې تحقیقاتو د دې تحقیق د دې څېړنې لپاره ډېر مناسب بندوبستونه شته او مناسب خلک هم شته او ډېر په اسانه باندې پښتانه چې دي تلی شي او ان د افغانستان دولت په وینه سوچه خپل افغانان پوهان ساینسدانان او طالب علمان د هغه ځای نه چې دي نو د پاکستان دولت سره د یو رسمي معاهدې لاندې چې دی نو تربیه کولی شي او که دلته تربیه کول نه غواړي نو په ډېر کم وخت کې دا د هند نه تربیه کیدی شي دا د شوروي نه کیدی شي دا د ولایت نه د امریکې نه دا د استرالیا نه او دا د دنیا د کم مهذب ملک نه چې دی نو خپل افغانان هم تربیه کیدی شي او د دې هغه لیبارټری او د دې هغه سامان چې دی هغه دونه زیاته خرچه هم نه غواړي د یو ډی نه مکمل مطالعه او تجزیه تقریبا درې لکه کالداري په هغې خرچه راځي دا غونډه د دې د یو ډی نه د مطالعې خرچه ده ځکه په یو جټانه خبره وکړمه نو زه به داسې ووایم چې دا ټوله خبره چې ده نو دا شپږ میاشتې غواړي او دا د 500 کروڑو او د یو عرب روپو کالدارو په منځ کې چې دی یو سرمایه غواړي ډېر داسې پښتانه دي چې هغې دپاره 500 کروڑه روپۍ یا د هغې دپاره یو عرب روپۍ چې دی هېڅ معنی نه لري خو په پښتنو کې دغه احساس دغه قامپرستي دغه غیرت دغه ننګ دا په پښتنو کې نشته که نو خوشحال یم په یو زمانه کې د افغان په ننګ مې وتړله تور او ننګیالۍ د زمانې خوشحال خټک یم نو باچا خان هم دغه ننګ په پښتنو کړی دی دغه ننګ ډاکټر نجیب الله خان هم کړو دغه ننګ خوشحال خان هم کړو
دغه ننګ د پښتنو ډیرو اتلانو کړو، خو افسوس داری چې زمون په قام کې دغه غیرت چې دی په مجموعي طور باندې دغه ننګ نشته. نن په پښتنو کې ډیر داسې پښتانه شته، زه شخصي طور هغوی پیژنم. ډیره بخښنه غواړم، خویندې میندې به مې اوري، خو دلته په ډمبازو باندې، په شرابو باندې، په نشو تماشو باندې، په هلکانو ساتلو باندې او په مرګونو باندې او په دښمنو باندې او پارلیمان ته پتلو باندې په کرونو نیربونه روپۍ چې دي نو دا پښتانه لګوي. خو لکه د قام دپاره به د ساینس کارونو کې، د قام دپاره به د ابلاغ عاما، د ریډیو، د ټلویژن، د اخبار، د رسالې کارونو کې، او بیا راپاشي او مونږ دغه ټول پښتانه وایو چې دی پلان کې ما سره ګوندې پنجابي دا وکړه، ما سره ګوندې هندو دا وکړه، ما سره ګوندې شوروي دا وکړه، ما سره ګوندې چې دی نو امریکایي دا وکړه، ما سره ګوندې چې دی نو پیرنګي دا وکړه. مونږ سره چا هم نه دي کړي، مونږ پښتنو ځان سره پخپله کړي دي. مونږ کې قومي ننګ نشته، مونږ کې قومي غیرت نشته، مونږ کې قومي حیا نشته، مونږ کې ورورولي نشته، مونږ کې اتفاق نشته، مونږ کې د سره خدای دغه جذبه پیدا کړې نه ده. مونږ تتر بتر کډه په سر قام یو، زمونږ چې یو ورور عزیز، یو قبیله تباه کیږي، وجلې کیږي، مړه کیږي، نو مونږ یې تماشا کوو، مونږ یې ننداره کوو، او په دې اړه سوچ نه کوو چې نن دغه وار دی، نو سبا زما وار دی. په پښتنو کې څه د سیاسي ګوندونو دومره ضرورت نشته، څه د ډېرو غټو سیاسي تحریکونو هم نشته. که پښتنو یو څو مشران هم راپاڅېدل او هغوی د ساینس او د تحقیق او د څېړنې کار ته توجه ورکوو، ځینې پښتانه راجمع شو او هغوی په خپلو کې یو معتبر ډله چې ده هغه وټاکله، او ټولو د پښتون قام دپاره د خدای په نامه سچنده ورواچوله، او چرته په ولایت کې، چرته په اروپا کې، چرته په یو ښه ځای کې یو ورکوټ شانتې جونګړه د پښتنو له جوړه کړه، چې هلته د ساینسدانان او د پوهان راجمع شي، او د پښتنو په کلتور، د پښتنو په ادب، د پښتنو په نفسیات، د پښتنو په هارت، په وینه، او د پښتنو په اقتصاد، په دې باندې څېړنې وکړي، په دې باندې کار وکړي، او پښتنو سره بیخي سوچا د ساینس په اسانه ژبه باندې خبر وکړو، پښتانه په خپل دوست، دښمن او په خپل ګټه پوه کړي. نو که کله دغه اوسو نو دا خبره به په خپله ټیک شي. خو زما ټولو پښتنو ته، روړو عزیزانو ته، زه یو سوال کوم چې کله ولسمشر، ډیر محترم ولسمشر حامد کرزی صاحب دغلته په چوکۍ باندې ناست وو، زما ولسمشر حامد کرزی صاحب سره یو خپله د مشرۍ کشرۍ یو تعلق او یو سلام، یو دعا و. خو په هغه وخت کې د ساینس دا څېړنې او دا خبرې هغه پایې ته نه وې رسېدلې چې ما هغه وخت کې ولسمشر ته څه سوال کړو، خبره مې کړې وه، یا مې استاد هیوادمل سره خبره کړې وه، یا دغشانتې نورو دوستانو سره، ملګرو سره. نن ولسمشر ډاکټر اشرف غنی ښاغلی محترم زموږ مشر هغې هغلته ناست دي، ولسمشر دی. ډاکټر صاحب سره زما شخصي څه مراسم څه پېژنګلو نشته، او زه د افغانستان په موجوده سیاسي چارواکو په ښاغلو مشرانو کې دغه شانتې یو تعلق یا ارتباط نه لرم چې زما د آواز چې دی هغه ولسمشر ته ورسي. خو کوم پښتانه چې ما اوري او که هغوی دغه توان، دغه طاقت لري، او د هغوی دغه تعلق وي چې هغوی ولسمشر سره، ښاغلي ډاکټر صاحب سره نیغ په نیغه د هغوی سره تماس، تعلق وي، نو چې زما دا گزارش، زما دا سوال هغوی ته وړاندې کړي. او که د کومو ملګرو نیغ په نیغه داسې تعلق نه وي او په څه واسطه باندې هغوی ولسمشر ته دا خبره رسولی شي، نو دا به په قوم باندې ډېر زیات احسان وي. زه د دې خدمت دپاره تیار یم چې زه د افغانستان دولت ته هغه ساینسدانان او هغه پوهان او هغه مشران هغوی ته د هغوی لاس چې دی د دولت په لاس کې ورکم، د ډاکټر صاحب په لاس کې ورکم، او د قام دپاره څه د ګټې کار وشي. زموږ په ژوند زما دغه تمنا ده چې موږ ته خپل پلار نیکه معلوم شي، او هغه د دې دنیا نه چې روز ختیږو، نو هغه خبره چې څه
په اطمینان او په قرار د دې دنیا نه روښخت شو. د تاریخ د دغې لړنا مخکې به د پښتنو په حواله باندې موږ کمې خبرونه سازو، نو قدرمنو آغاز تاسو ته په بله خپرونه کې د هغې تفصیل درکوم. تر هغې خپرونې، تر هغې دمه نازولو په یو ډېر لوی پاک مهربانه شیرین او بیخي بخون کې الله پاک مسپارم.